وسیم به سترګې دې چاته دي پیلم کې خوستر کې آ نه نه دا څه کې دا لاس مولې بل بل کې لګې دي نه ها تبرې نه دلې اړې کوم کې را وا موږ دې ګورې چې څه کې نه پیرا را وا ګورې تجربه دې ګورې چې نن څه کې اسا سوره ولا بندو ما اس پہ لپنال نہ وہ بودا لے دیو لے گرم کرا سر ولا سر گرم کرا ما خدی دل دارو تو چیک گرم شو ما داوس تا دل مڑا نو ہی ددن اس پاس تا ما لے لا تر اڑو وی یو ور چ گرم نہ دے گرم اس کا است گرم نہ جس تا سوچتے لانجا ختمی گیا ہوگا نا کار خاتون اسانی دا چې د پاسه مې پیغه سو پچکه شو یو ډټه کا ور کړو تور کټه نه سابو کوړه مړه دا نیم سوري به یو تر دې نیم مړه دا ټوایلټ ما ته وسیم ته پری دی وسیم او تم دا ټوایلټ ما ته وسیم ته پری دی سمو وې د لوکانه هغه وې استا په میراث کې لیکل شوی دی ډاکټر ډاکټر خپل لاس لیکون د دې د رازور دی خو شو هغه ډیر زیات ایکسپیرینس یو ځای شي کنه هغه بیا دماکی کوي ډیر خوند بوګی لاندې توریانو کار سوی پول جوړ شي توریان بړې کار وی لاندی توریان نی دی لاندی کا وی توریان نی دی سی توریان دی دی اول ما سول کی توریان سی می کی توریان دی توریان دی تو ہو توریان دی او میں نے والا کار وی سڑے موٹر سائیکل کی نہیں کہ خبر بس کدا.